نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد الصدى بزرق طيق مختصر. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. درود فات کو شوق سروائی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وسلم عليه. خقوم من المسلمانان، الله جل جلاله سرد ما بخوك من خشالك. كم مختصر آيات، بل كده آيات يوهي سچ ما ولوستا، او د حدیث مبارک صحیح سمع ولستا. الله جل جلاله او د الله کل پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای، الله فرمای: یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. الله ورکی حکمت لرا آغا چاته سوک چی خوخشی. د حکمت نه مراد څه شی دی؟ د حکمت نه مراد د قرآن علوم دی، دین زده کول دی، د دین یو شعبه کې خدمت کول دی، علوم زده کول دی، د قرآن د حدیث علم زده کول دی. دا الله چاته ورکوي چې څوک یې خوښ شي. دنیا الله هر چاته ورکوي. دنیا الله کافر ته ورکوي، فاسق فاجر ته ورکوي، یهودی او نصرانی ته ورکئی، بلکہ کفار ته ډیر زیات ورکئی. لیکن یہ ساتئی دین الله هغه چاته ورکئی چې څوک یې خوښ شي. چې څوک د الله تعالی خوښ شي، د دین په یو شعبه کې ولګی. او الله فرمایي: ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. چاته چې حکمت ورکړی شو، د دین مشغله و تورکړی شو، د دین علوم و تورکړی شو، د دین فکر و تورکړی شو، دل الله لوی خیر ورکو.
دره لوی خیر ورکړی شو. او حضور پاک صلی الله علیه وسلم سے فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. پتا سو کہ بہتر انسان ہا سوکتے چې قرآن مجید دکئی او بلتے خی قرآن مجید دکئی او بلتے خی دا بہتر انسان دے. کپ مختز مکہ باندی را آسمان دلان دے بہتر انسان گوری نو سوکتے چې سوک دے پیغمبر پا مسلمان ناس تا تا ستا بچو تا قرآن خی حدیث خی دمون سبق و تخی حلال حرام و تخی دغستا خیر خواہ دے دغستا محسن دے او دا غور انسان دے کہ نسب ہرنگ دے کہ رنگ ہرنگ دے کہ شکل ہرنگ دے کہ مالدار دے کہ غریب دے او خو تو گورا دا اللہ پنیز دا اللہ دا خکول پیغمبر پنیز بہتر انسان سوکتے دغه انسان چې قرآن زده کی او بلته خی. الله تعالی دې قرآن سره زموږ محبت پیدا کی, دین سره دې الله تعالی زموږ استاد محبت پیدا کی. استاد وای چې پس سے من پر سپینه ګیره باندې اینم څنګه زده کو من نه خو وخت تیر شوی دی. اکثر داسې خلک وای کور کې زنانه خور لړی وای چې من باندې خو اوس وخت تیر شوی دی نو موږ به څنګه دین زده کړو, موږ به دې کې څنګه راشو. نو الله جل جلاله فرمایي دا قرآن مجید موږ نازل کړ دی, موږ حفاظت کوو. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. الله وایي موږ دا قرآن نازل کړ دی او موږ به دې حفاظت کوو. نو یو بادشاہ وایي زه حفاظت کوم, بادشاہ پخپل نشی پخپل نشی تلے یا پخپل لاس پہندا کار نہ کہ دا کار کوم. بادشاہ سره پوجوی نہ حفاظت کی دی اوکلی دیو محلی دیو علاقی دیو سیز اگر سره فوجو نبی دی فوج پہ ذریعہ باندی بادشاہ حفاظت کی. نو دا اگر بادشاہ حفاظت تے اللہ وی دین حفاظت من پخپل کو منگا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. دیکھ بلا تحقیقون دی انا بے شک منگا نحن بیا وی گورے منگا نزلنا اللہ وی من نازل کردے الذکر الف لام پہ داخل دی دا بہترین ذکر اعلی ذکر قرآن دے و انا او بیا وی منگا لہو خام خادیر پارا لحافظون ستک شپگو تحقیق پکر آغلی دی. نو اللہ سر خفل فوجون دی داغ فوجون پا ذریعہ دا خفل دین حفاظت کی. بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ بفرمائی لے شاہ منصور بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ دا اگرچہ حدیث الفاظ بدا سنی لیکن حدیث نہ چوڑ دے خلق تب عام خلق تب سلور کتار دی سو سلور شبی دی پیو کی زان راولی کامیاب بشی او کدی سلور نم بچوی نگور تبا بشی. اگر سلور سفو نکم دی کن عالما او متعلما او خادما او محبا ولا تكن خامسا فتهلك. یا عالم شاہ علم از دکا تواجی استاجی دا کار خنشم کو لینا لسکالا دول اسکالا تکالا بسوک دا سخت بتی رئی دا کار رہا تگران دے دا بلخو آسان دے کنا. علم نشز دکو لے طول علم بالفرس چکن طاقت تینشتے متعلمن طالب شاہ طالب دی تنو چی خام خاطب پندو تڑا کتابوں چی تلار شاہ جماعت استاد تراشا استاد جی ما تسبق علی با تاسا ما تاو خیما پا وڑکوار نہیں دے ویلے طالب شی ما تا خلاصہ شروع کا ما تا قدری شروع کا ما تا ترجمہ شروع کا ما تا پناظرہ شروع کا ما تا رفقی و کتاب شروع کا
بد طالبان صف کے براشی او طالب کم مقام دے دا عالم مقام ہم پہ حدیث کی تاسوب اور دلوی چی دا عالم دم رلوی مقام دے سنگ چر اسپو مائے پن باقی سطور بانے چکم دے دا فضیلت دے او دو علماء دے پارا میان پہ ابو کی مارغان پہ ہواگانو کی زنگلات کی دا دعاگان گواڑی تو کدی دا اللہ دے دن حفاظت کی او چی ترسو دینی قیامت پہ نرازی عذابو نمہ نرازی تو ٹھوڑے علم نشم کو لش طالب شاہ حضور فرمائے طالب العلم چ پلا ربا نزی در احمد ملائکی و توزر گوڑی دی طالب العلم نہ چ اللہ کے مقام ور کڑے نے دار بادشاہ مقام تم نہ رسی گی دو وزیر مقام تم نہ رسی گی دا دیر عہدے دار مقام تم نہ رسی گی دے طالب العلم دے دے علم زکی دے پا طلب دے علم کی دے دا دنیا را در مخا بادرا تو آئے دا نشم کولے استاجی دام نشم کولے دا خورتا گرانا دا ندرے امکارو کا او خادمن یا خدمت کا وردی خلقو اللہ دا مال در کر دے دولت در کر دے راشر دی ضروریات تپوسو کا دے تر کمشی ضرورت تے دا قرآن ضرورت تے وطا دئی تر چٹائے ضرورت تے دا پکی ضرورت تے نور دا بادے ضرورت تے دئی دا خرچی ضرورت تے اللہ چی تالا مال دولت در کر دے دک مال بری فکاری گی دا مال پا دی خلقو لگوا دا دی دا سی مثال دے چی بالفرد خیر زکاة ورکے نو چی تی عام سڑی لورکی دا سی مثال دے لکی یو کلو اس پا در آواخ لے او دو کلی لوار لے ورکی چی لوار تیب دا اس پنوالا مالا تیسا جوڑ کا پالا جوڑا کا اگر چی دیر خوشی جوڑی یا با پالا جوڑا کی یا با ٹوکا جوڑ کی یا با تیبی الفرز کودالے جوڑا کی اگر اکا اس پنو دا دا اس پنو دا دری لوار لے ورکا اگر با تالا تماچا تی جوڑا کی ٹوپک پا جوڑ کی جو قیمتی شے بجوڑ کی ستا خیرات صدقہ بالکل کی گی لیکن چی پدا سے خلقو تو اخرے پدا سے خلقو مانے تج کم دے خرچ کی ستا با دم رزو زیاد سوابو شی ستا با دم رلوی اجرو شی تا ستا قبل جمع ماوی دو طالبان کا قبلہ چی حضور فاق فرمائی نمیشکا شریف حدیث تے دوزخیان و جہنمیان و یو قطار با اللہ لگی دلگی جہنم تب روانی او مخی تب جنتی تیرشی جنتی دی دوزخیان کی او سڑے میں اوپی جنی یرونی خبرکم خبرم آورا اگر بوی وای سوائے وی تب ما پی جنی اگر بوی پی جنی ما وی تب لانکی وقت کستا یو گلا سبوت ضرورت تا لما در کردی بی تا او دس کو تا سر دا او دس بنی مالو توب در کردی بی وی او را کردی بی نظمہ شپارتو کنا تاگا یو لوٹو بو دا حدیث کی دا دوی زراغ لی دیا دا سیار یو شے رسول پاک فرمائی دے با اللہ تسوالو کیا اللہ دا انسان دو زخت روان دے اللہ دا شپارس کم دنیا کے مال یو گلا سو برا کری بی مالے دو دس یو لوٹو برا کری بی مالے یو جوڑا کپڑی را کری بی مالے جوڑا پیزار را کرو ما سر خرچہ زد طالب ہم زد الفرد مختاج ہم ما سر دے امداد کرو اللہ بو ایزان سر ابود جنت تا ذکر حضور فاق فرمائی خدمت کا وردی خلقو راشو گو ردی سے ضرورت تے او کہ دی مالدار خلقو بالفرض دی سرمایہ دار خلقو دی خلقو خدمت کی دن با آبادی دن با چلیگی دن با مخ کی باندے روانی او کہ دی بالفرض امداد بس کی ندا خلق بس کی مزدرے پسی بروان شی کاروبار پسی بروان شی انتہائی لشل کالا پس پا مدرسی خوشی شی جماعتون میں خوشی شی خدا چاہل چی اللہ تعالیٰ لوی مرتبہ بور کئی آغا سخیان اللہ بور کئی چاہی پا دندار و خلق بانے خرچہ کئی یحییٰ برمکی رحمت اللہ علیہ تو سفیان سوری رحمت اللہ علیہ ہر امیاش کی خرچہ کولا تقریبا زر دینار بے پی لگو
میاش کیا سب اغا وفات شو اغا بہت پسید دکی دو آگانی کولی احیاء برمکی سے چو وفات چاہتا پوسو کو تا سر اللہ سما ملو کلا ایما سر اللہ سفیان سوری سپس دو آگانو چکمہ چکمہ ما ملو کلا اغا بہت اما دنیا کی خرچہ کولا اللہ دا کی خرچی پر ذریعہ مالا دوی لی مرتبی راکلی نو کہ عالم کی دینشی طالب کی دینشی نو خدمت ہو کا چھے مالدار پا مال بانے خدمت ہو کا کہ مالدار نہیں بھی الفرد اللہ دل نمٹ طاقت در کر دے راشد اللہ سکھ کو خدمت ہو کا صفائی ہو کا دیل چکم دے پا اللہ سکھ بو مانے سے خدمت ہو کا خدای جب در کر دا پا جب مانے مینا ہو کا لاس پی در کر دی پا دی مانے خدمت ہو کا یاد ساتے سوک چھے خدمت کئی دا خدمت دیر دوی چکم دے مقام دے من خادما خودی ما سوک چی خدمت کئی دا دی با خدمت کولش نو دا سکارو کا دا دا اللہ فوجو ندی خوا دا دین خدمت کئی عالمانو پا ذریعہ دا طالبانو پا ذریعہ او دا خادمانو پا ذریعہ خدمتی کوا دا دی خلقو خدمت چکم دے دمر لوی مقام دے تاسو دا کسی بار بار اولی دلی دی دی پا افغانستان کی یو بادشاہ تیر شوی دی محمود غزنوی سیب نمیو منگا اخپل مزار لدلیو لیلن ہم دعا کرد پسند 1997 میں کی اس الحمدللہ بیا حکومت طالبان در آگئے بیا با انشاءاللہ دو دی پا اخپل دور خلاف چکل دی امیر المؤمنینو دا مؤمنانو بادشاہو دی دیک انسانو کل انسانو دا سی انسانو کو دا خبری کم وقت پا باقی مانی تیر شی دا پا خپل زندگی کی دار دری خبرو کی اوشکو چیرز دا خپل پلار مور سوچزی ما کنما کی سارا بخشتے دریم دا چیز با اللہ بخل امکنا او دریم دا چی دا عالمان وی چی العلماء ورست الانبیاء دا علماء دا انبیاء وارثان دی آیا دا حدیث تے کدا سی بکول دا دے دشپی بے دخپل رعیت یو قسم خبر بے غستو اسلم طالب و سرو دسروز روڑیو کی دزیتون تیل چولیو اگئی بلکڑیو دشپی پا بازار تیرے دا سی پی اوزائی تیرے دو وی قتل چی او سڑے دے او کتاب ور سر دے الگ تے ادو لوار یو دکان دے لوار اگا اخپل لواری کئی ڈیوائی لگولی دا دے دا کتاب چو گوری دا سر خوضی چی سکیر شن بیا لڑ شی آ کتاب دا سی ڈیوی تاونی سی بیا سر خوضی محمود غزنوی سیب دی اسلم تا وی چی اسلم دا لگ سکی کل دا سی چی کل دا سی چی وی دا جن دن تعلیم دے ڈیوہ و سر نشت پا جماعت کی پا خواہ خدا سولتر نو نو دے چی کم دیر دی دوار دی رنانا چی کا فائدہ اخلی وی خواہ دی دن تعلیم دی ڈیوہ سر اللہ ڈیوہ لور کا بس چی با تعلیم دی ڈیوہ لور کا خو باچاش بس اگر رنان کی نال اس روز ڈیوہ مازی تن تین او بادشاہ محمود غزنوی سے واپس پہ طور تیارے کی کور تر آگئے پہ دک کشمہ بینی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ خوب کی بینین و توی اید سبک دگن زیا اللہ دیو بخا کہ زمان وارث سرد امدادو کو بس شدے راویق شدہ سے تسلیو شوا درے وارا خبری الفی اید سبک دگن زیا در پلار سبک دگن زیا نمو معلوم شدے پلار اللہ حلالی بچے لے حرام اخبہ کی ذرہ نشتے اللہ دی اوبخا چھو حضور پاک چاہتا ہوئی اللہ دی اوبخا ایک سپاتش ہو او چھو زمان وارث سر دے امدادو کو نو چھو تعلیمی وارث شو دو حضور پاک نو عالمی پہ طریقہ اولا مانے وارث شو نو دا فوجو ندی خدمتو کردی خلقو اللہ بدل مقام در کی اوستوائی چھو استاجی دا کارم شمکولے مسلورم صفدار او محبن محبت فسرکوا محبت دی خلق سر دا دا نجاز ذریع دا حسد و سرمکوا سپک و تمگورا ننزمگ دی یونسٹائی دا کالیج طلبا دنیاوی طلبا کئی دی خدای دی علم نصیب کی لیکن لوی خامائی پا کدا دے چھو طلبا و تسپک گوری و دا اللہ بندستا دا علم دا ضرورت دے دا دنیا دا پار دے حضرت خیٹی دا پار دے
او دی طالب دا علم دا د الله د پاره دی، دا د اعلی د کلمۃ اللہ د پاره دی، دا چې نوی دنیا الله یو سلکن نه پریدی. نو موږ وای کالج هم زکا، ډاکټری هم زکا، انجینئری هم زکا، خو سره مسلمان هم چې کم دی شه، د قرآن ترجمه هم زکا، منځ او دس هم زکا، جنازه هم زکا، حلال او حرام وپیژنه. تا شریعت د دین نه منه کوي، خو لیکن دنیا کې دومره مغر کیگا چې دیندار سره بیا حسد کې، او دا حسد حب درویشا کری دے جنت اس، حب درویشا کری دے جنت اس، دشمنی ایشا سزائے لعنت اس. محبت نیکانو خلق سرا درویشانو سرا دا دا جنت چابی دا، او دی خلق سرا حسد کول دا دا اللہ دا لعنت سبب دے. اللہ دی منگر دی دا حسد نبچ کی، اللہ ادھر سے من محبت پیدا کی. مزکا سلور سلور کا تارون دی، سلور یا عالم شاہ، یا طالب شاہ، یا خادم شاہ، یا محب شاہ. محبت سر کا ولا تکن خامسا، پنزم مکی گا پنزم سر خو حسد بو سر کے سپک پوتا گوری کہ دادی اکر فتح لک حلاق پشی تباب شی. اللہ دی زمانگا دی نیکان و خلق سر محبت پیدا کی، خاص کر دی علماء و طلباء دا چی کم خدمت کی، دا چی ستاو زمارا کم دعاگانی کی امت دپارا، د خیر سوالونه کوي د الله تعالی نه، جنازې زمن دی کوي، دواګانې زمن دی کوي، دی بچی زمن چې پیدا شي دی وته بانګوي، کلمه وته دی خی، موز وته دی خی، نکاح وته دی پړاوي، او موږ وته سپک ګورو. ایمان موږ لرا کوي، ایمان خواږه موږ لرا کوي، د ایمان ترقی موږ لرا کوي. نو دې خلکو سره حسد کول دا د لعنت سبب دی. خبر میں ډیر کړو خو ټیم نشته، بل جمعہ ما ویلو چې پاو کم ان شاء الله بس کو ذکر رج لند چوي دي. الله دې موږ د عمل کول توفیق راکي، الله دې موږ توفیق راکي خپل بچی دین ته وباسو. قسم دې دین چې بچی دین دار کی، د دین لوی سرمایه بل نشته. مولا دولت ورکو، مولا مال ورکو، مغنی موټر ورکو، دین و توخیا، علم و توخیا، دنیا به مستای، اخرت ته مستای. الله تعالی دې موږ د عمل کول توفیق راکي، او اللہ تعالیٰ دی افغانستان کے طلبہ والا استقامت ور کی، اللہ دغه حکومت محکم کی، مضبوط کی. الحمدللہ طول دنیا کے ہر مسلمان برستر گبانے چکم دے گوری، زکا اللہ تعالیٰ صفر طاقت نے صفر کرو. اگر ملنگان، طالبان، زنگین ٹو پکونا، 55 ملکونا یا اوزائشی بھی ٹیکنالوجی برب بی باون جیازونا گردی، قسم قسم وسلی او دیس رئیستا لکھ پشمار کیوں لگو. دا سو دی کے دو وجوی، طالبان کی سو دو وجوی، یو دا مرد نیری دو مرگ و تسم تابوی پا گرمائی کی ماخام دا شربت چی کم لگی لازتے مرگ و دا سخکاری شادت دا مر سر محبت تی چاچے مر سر محبت وی اگا سو کلو لنش، او دیم دنیا محبت پا کنشتی. تاس ورشی چی کم منگو تا وزیر اعظم وی دا وزیر اعظم و دا مزدور یو تنخارا، د والی د یو ځای د والی تنخواه او د یو مزدور یو تنخواه ده. دلته د وزیر تنخواه وګوره، دلته چې کوم دیر صدر تنخواه وګوره، د برډینګ ورپسې تاسو ځئ چې څومره مشیر څومره تنخواه یې، څومره نشید هغه بس دو وخته روټۍ، او هغه کوت لا یموت، هغه د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو زمانه بالکل هغه سنت ادا کړه. عام عفو ټول ټول خلق ته وکړه چې دا پرې 1400 سال کې اچھا نوکړي. قسم دې چې څوک هغه ته دوا نه کوي، ایمان کې به فرق کی. دا د ټول مسلمانانو یو عزت دی. نن صفر طاقت کو څوک چې دی، هغه طالبان افغانستان دی، ا د څه فوج باندې، د قران حدیث فوج باندې، د مرد په نیرې دو باندې، د دنیا سره د محبت فوج باندې. کم مقام د الله تعالی ورکا، الله دې ور نور مقام اوچت کی، الله ولا توفیق ورکي چې عدالت قائم کی، چې عدل کوي، انصاف نه کوي، چې انصاف وکي، چې عدل وکي، ظلم نه کوي. او الله تعالی شکرې توفیق ورکي. لئن شکرتم لازیدنکم، په موږ چې لږه غوندې خوشحالي راشي که نه، لږ ټولو کې چې ته پاس شو یا د زوی نو موږ واده وي یا څه خوشحالي وي، نو موږ ګډیږو په چوکونو باندې، اډولکي راګو. هغه ته چې فتحه میلاو شوه، قسم دې په سړکونو په سیدو کې چیغې والې، تاسو به کتلی په میډیا باندې لوی لوی مشران، هغه علما کرام په سیدو پراتو په خارو کې
او داره تکبیر الله اکبر چغه والی نه ډون کی غون دی نه چغه والی دی انی نا شکر کړی دا الله موږ له توفیق راکې واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.